Forse è vero, c'è fatto il danno che c'è fatto. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Sadbanda Sadre Jalsa Urdu ki pakhto ki pakhto ki tikne Sadre Jalsa pastij bandi nas ma sar ragali zama margari zama kafili margari ma ta makhamakh nas zama risal pur de kachilen او ډیر عزت مند مشرانو وګو هم زولو نیازبینو کشرانو ګلونو ما شمانو اختیار ولی ته مینه ډک سلام قبول کړ زه لومبه تاسو له مبارک باد در کوم چې دا تاسو په کم شان ته درنه جلسه جوړ کړی دا تاسو په کم درون شان دلته راغلې او ستاسو دا دلچسپی چې کومه په دې الیکشن کې دا بیا په دې خپل امیدوار کې دا نو ماته لګي داسې دا پښتو هغه شعر را یاد شه وایي دا علامې بیا د سپرلي راغې دا علامې بیا د سپرلي راغې زلمو ځوانانو راوړم په جلسه کې زیړ ګلونه او زما د ښایست ګلونه ډېر دي زما د ښایست ګلونه ډېر دي جوله متنګ زما کم کم چوله و تاسو ټول چې کوم دې ګلونه یا الله مو خوشحال لرا الله مو ډېر عزت تمن ساته او خدای پاک مو عزت شمله پور ته لرا دوستانو الیکشن دې د بلدیاتی کنټونمنت بورډ الیکشن دې یو ځلی بیا د قوم امتحان دې خو یاد ساته چې کوم غزا تاسو په سپیکر 63 زمني الیکشن کې کړی و دا الیکشن دا داغی تسلسل دے اگا پارٹ ونو دا پارٹ ٹو دے او پارٹ تری کی با انشاءاللہ بیا قومی الیکشن رازی انشاءاللہ نوس دا یو سڑی پرفارمنس دا زمان دا حلکی دا خلق ام خاروان دی دیل دا پی ٹی آئی ہر سخ معلوم دی کچھ ازا پا دا غلار دا گاڑی نراکوس شم او دا سی رازم تردی تردی نی یو رالوی دا غوڑو اگا کیسے ہوکا بل رالوی دا چینو اگا کیسے ہوکا یو رالوی دا بجلی اگا کیسے ہوکا بل رالوی دا پیٹرول اگا کیسے ہوکا او اغم دا ظالم زامن دی وی گل لکا دو گل لے یو لٹا اوم ورلان دے بل دے لکا کدا یو نوی نوی نکولن را زڑی بے چا یادو لے روز رانا گروزی پلاس کی نیو لے او دے کوم لے میرمن تر اخلاس کی لوی لوری پلاس کی دے دے کوم لے میرمن تر اخلاس کی نو مکه سوواړی دی دی ورته بلله وایي دی دی له دې سر سر ته دې قوم ته راواچولو دا قوم یې تل کړو خو اوس دا د الله احسان دی چې د بدلې دپاره تاسو له خدای پاک موقع در کړې ده دا الیکشن راغلی دی د لوکل باډي سکنډرن بورډ ده عمده کبیټ ولې دې اوبو ته ونیسي عمده کبیټ ولې دې اوبو نه ونیسي دې اوبو نه دا اوس خو زه راتلم نو مال یو مرګری دا خبر او کبل را لا وای دا وای دا پیسی ای یو امیدواران چې ګنده دا امیدواران مو امیدواران وای دا یې سره راغ خپل هغه دا پروي سټه کا غلا لی پاپ سوې نه دی او هغه ور سره راغله نو وی ویل چې دا وای دا نیر را لار چې کم دا نو وای دا دا ایریګیشن لار دا پتی باندې اختیار ولی ستې غشتي نو دا کار په ځکه بند شي اے د دې نه چې کم کار نه کیږي د اختیار ولی رایت شي یاد ساته د رسل پور خلکو ما د خپل خلکی خلکو له راس صفا صفا ویلي اختیار ولی کار چلولو ولا د کار بندورو ولا سره دی ما خو په خپل الیکشن کې چې کله زما زمینی الیکشن ما له بده مرګری راغل ویره دی دلته کار کوي دی الته کار کوي دی پیپ لګی دی سړک جوړی دی نالې جوړی مه پتا یې زور نه جوړی دی کنه مال چې سو کوټ را کوي او د نالې نه ټو بو یو مال بزان را رسي مال چې سو کوټ را کوي او د سړک نه ټو بو یو مال بر عزیزان بر را رسي مال چې سو کوټ را کوي او د ټرانسفورمر ولا کوټي بر راځي کار بندول ولا سړی نه غنی دا یاد ساتي دی ته نران شه اوس به مو پته لګي تا خو مو ویل کنه چې مرکز کې حکومت زمون دی صوبه کې حکومت زمون دی
जिले की हुकूमत जमन दे वेकारों का दकड़ा जोड़ के सड़क जोड़ कर पहुंचा पैसी दर सरदी हुई लगाओ वह इख्तियार वली के दरवाजे स्टे रिश्ती में काफी रह लोक खाया वैसे बदल इख्तियार वली ने इस्तीफा जान सर रहो इख्तियार वली कार न बन गई इख्तियार वली पचास स्टे ना ली और दम न लवाएं जमाद हल्की गैरतमंद खलकों को लेकर तसली साथ है इख्तियार वली को लेकर मेरे एम पी ए न दे सदिंग तवाब में यो द मेली हुई यो सईदारी जब वो रे सईदार एम पी एम जब ये पंद्रह नो बिया सिर्फ 63 ना ये बामा पटूले सुबह की रे दी पफ्रंड बाने स्टेज पे या बेनो वजीर अलाउडी ये मैं यो वजीर यो एम पी ए उड़ी और दा वर्क चैलेंज स्टार्स वो द कसमी जमात पड़ाड़ी वो तो हुआ है जी तो ले जख्पल रब पड़ाड़ो हम जिसे लड़ा कोटा हाई कोर्ट तो सुप्रीम कोर्ट था वहां पर सूबे होंडा खजाना ऑटो ले एडीपी पर मेरे फ्रीज कड़ी भी है जो कि रुपए रोड़ी जो था पर कौन ना जरा मां मैं लखल को वोट रखड़े और पनर है रखड़े मां बोले भी मैंने दिन पैसे वाले कार ते वाले सिमट ते वाले ब्रिंग दे सब बढ़िया मंगल पर वजीर दिफा से नहीं निकली जा बोला नंबर मंबर दे मैं शे तिवाले ही नगदी तिवाले ही वो मैं ऊट पर चढ़ता चला है वो भी अजमरी चला अजमरी का चला अजमरी का वो आप जोर चला वो ही खुदे पर ज़ुल्फ़ पर लासरा की माता दक्कली माँ शुमान दवा कभी ना तो पकम जे की उतर प्रोते तो वह चेहरा दलता माता उस چاہ خبروں کا وقتی مالا ٹیلے فون کرو زمان مرگروں کی وی دا کرسچن لین دی مرگروں لیویلی دی چی مزاق تر سر نکو وہ کتا سو پیٹی ای لووٹ ور نکو دا دا دین دا امیدوار دا چی خلق وی چی ریر خس سڑے دی چی والبزار والا وی کمن لما ووٹ را نکو نو وی من بدل پا دی کرسچن لین بانی بولڈیزر و گرزو اے در سال پور خلقو چلین خلکو وائیو رئی پا کور کناس دی دا زنانا زمان بیان دی خویان دی لونا دی دی مواری دا مرشومان دی مواری دا زوانان دی مواری دا مشران دی مواری او دا حکمرانان سر اخبر و بدماشانو دی مواری دا بولدیزر راوالا چه ما بولدیزر تالا سنتو نویشتو او ایچی تالا پختلین مواری دا دا اختیار ولی حلقه دا پا دی بانی براج دا غریب و خلقوی پا دی براج دا مظلومان و دا کمزور و خلقوی دل تر پرویز خانی نچلیگی پرویز خانی دا لما پسیر و روکا آس نانا لطاوا دا اگی کسم نیشتا لکه بکنه لچی نره که پر پین نیزیگی و چوس آوازو کی چوس بیتی دل اخلاص کلیدی امن سوا ده ماما کاکا زامن ویرا ویرون خورینا ناظران منشان کول رازی بیا دل تکرزی را کرزی ای یاد ساتی مادر طویلیو مادر طویلیو چی دا صرف الیکشن یان دی تاسو چی دا شپک میشتی تیرش وی دا زمنی الیکشن دایی موچی دا پا جنازه کی لی دلیو دا مو دا چا پا دوا کی لی دلی دا مو دا چا پا واده کی لی دلی نا دا دا کوان چی رازی دا شپی رازی دای چی رازی نروش با ختمی وی دای چی رازی جنازه با شوی وی دای چی رازی دوله بطلی وی تا سر با یو اختیار ولی پا میدان والا ما هو ایک پیمان دا الیکشن نمخ که چی دا اختیار ولی سر و یو باقی که دوم را فرق را غلی نا زما پا تنگ را تک که پا خدمت که فرق را غلی نا مخ که نبا زیاد پا رفتار سر روانی و انشالله او رفتار و نور سیوا کیگی ز چراشم ساسو ریسپانس وګورم ساسو مینې لا وګورم زما سلور گنټې خوب نشته زرم دا باقی سلور گنټې مې پتا سو پور باندې مالا خو ستاسو د کلي نه دې زینب وړو ماشومانو رنګ کړو نابالغو څوارلس پنځلس کاله هلکانو دیارلس کاله ماتوی ماماجي زمونږ بجلی وی ماښام نه بنده راځه د شپې یوه بجه شومی بچې کم زی ولاړی وی من د چوک کې ولاړ ما بند کړه ټلیفون اختیار ولی ما دې درغه په پنځه منټو کې مې ځان دلته راورسولو
ایک سی ایم تھا ٹیلیفون کو میں ایم پی اے دلر ہلکی تھا رسال پور کا تم راجا ایس ڈی او دم راولی کا فل اسٹاف دم راولی کا وہ موٹر سائیکل وہ سر راس تم بہول رسال پور کیوں کر دی تجھے چرتا فالٹو تشپی تری سلو بجی بجلی سے میں ٹھیک کا واپس پور تو لڑم آئی کے سکھاروں نے ماروں نے ٹرانسفارمر کے پرتی یاد سوتے وستاسو گشت کو لم تیاریم زما خود لوم یو د میلی ایم پی ایم یو سایدار ایم پی ایم زما تاسو سے اسمبلی تسلی گلم دا ټول مرابانی مات کړل دا وزیرانو په اسمبلی کې ڈیوٹی صرف دا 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 غی ڈیوٹی صرف دا دا چې کله سبا اجلاس ته رګول رس دا سبا ته وګوره زولا تلنی په اجلاس ته به یو بجې وی دی په یو لس بجې راغلی بار بار رزما سیټ ته ګوري نو خاره راغله ده کنه راغله ده کنه ده راغله یو بل ته وی او یا غدرا هو وا غدرا هو زما په نوم یو بلی ری ما ولا غرزوی سپیکر کمره کې ناستو چې زه سم کورسه تراشم شپاله سو وزیران په سم لیک وزیري رو لګی کومه خامخ را لټول کی ترغه پوری نه سي چې تر کومه پوری زما خبره نه خلاص شي چې زه خپل بیان خلاص کم او د سیټ نه پاسم دا ټول پاسې خپل خپل ګاډو باندې چابي دا او کې وزي د دې دیاړیو لګی چې په کومه راځي جراسي د شپې ولا وزیر اعلی یو یو نه په واتس اپ باندې میسج کی وایس میسج وته په خپل مې واورید ویل کا نو خارې به سرا بیا راځي هغه نه مخ کې ځان اور او تاسو لګی تیاری کوي ظالمانو وی هغه یو کسته وی تاسو سره لوی فوج دی وی بیا در باندې هغه سور سور راځي نو تاسو نو تاسو نو وایم دا نن چې د صوبی خلک فخر کوي په نو خار باندې دا نن چې ټول صوبا او دا ټول پښتونخوا اختیار ولی ا دی کې ستاسو کمال دی اختیار ولی ځان له هیڅ شی نو دا اختیار ولی دا اختیار ولی له بارودو ډیر تاسو جوړ کړی دی او ان شاء الله ول عزیز د سلی ساته دا دومره فکر خلق دی مال دا ټول وی وی پارلماني زبان کې خبرې کو غنی خلیله مې بل سره غلی نور خو پوی کنه دا دومره بیکار خلق دی دی خو چې کله ما الیکشن وکړل نو ټی ایم ای ته وی ویل ته په خپل باندې بیلدار صفایې ته ملېګا جارو ته ملېګا بیران مو چتو د ته په خپل باندې ترانسفورمر مو بدلو ما ول خپل ترانسفورمر واغشتو خپل سټاف مې ول واغشتو په ذاتا بابا په خپکیږي خدای دې ورو چي پلی ٹرانسفارمر میں وہ لواغش تھی او زما کش رور و سر سم کارو کو اگر وہ گرین ٹرالیاں نے جوڑی تھی یار دا بس حکومت یار تو حکومت پا اسلام آباد کی کین استی تو پا وزارت دفاع کی او دا واپڈی لو یا واڑی روغ اختلوی تا وی وی دا گرین ٹرالی پا گلا سو شوید وی دا دا سر غیر قانونی ٹرانسفارمری دی پا دا پرچاو کیا میں تکڑا شا پرچاو کا مای ز سوار لزل جیل ته تلم جیل ته سوزل سوار لزل سوار لزل چې زړه یو ز ته لړ شیرا شي داخل رسخر په کې کور کوي پینزل سم زل بیا تیاریم ما زمانه تم نکوم او مای دا خو ترالیا نه صرف اوس په پیکې 63 کې ګرځي پاک کرز مې اعلان وکړ ما د خلکو ترالی خوښه شو دلته مې مرالي ګلی ده هر کلی ته رسیدلی ده میں اس میں انشاءاللہ 50 استرالیاں نے نور جوڑوں او مخبہ والے انشاءاللہ مان کی شریف کو آر کریں تو دائی پہ حلقہ کے خلق دائی پہ سکر زی دا دل تچی راضی کہنا را دا پرویز دا وزیر دفاع دا زامن او دا خرین مرین دا ام پی ایگان ام پی ایگان دا منشیان منشیان دا لالی پاپ مالی پاپ دا ٹھول چی دل تا گرزی را گرزی دائی پہ سپاہان کو کے خلق گرزی دا آغزے مفروران دی دا غزه مفروران دی ال دخل کوئی ٹرانسفارمر سو زیدله لس رزیو شوی لینمن تپوس رکئی سوی گیس نشتا اوپ نشتا نوکری نشتا کور کے ڈوڑائی نشتا دا یوسی کی پکم زی کی پکم زی اسی کی پا اسلام آباد کی دا غریب سڑی دوم رد یاڑیشتا چی دا پس ہلتا ہو رسی او کوم رسی نو دسر ملاقات کولے شی اختیار ولی دل تو دکیگی دل تے کور دے بل زے خوب ہم نور دی روزانہ چی سار پاسی پا اجرہ کے ناس دی زد دی توام چی یاد ساتا یا بدر باندی اسلام آباد پریدم او یا بدر باندی دا سیاست پریدم کتا
دوی اوس دا الیکشن ختم شو د پخوا به موږ په سرکس کې دا اورېدل وی کھیل ختم پیسا غزل چې څنګه الیکشن ختم شي بیا دی ته ووایه که نه نو زه اوس یې په پیدا کړه نمبر یې ویله په بلاک لسټ کې واچوي آپ کے مطلوبہ نمبر سے جواب نہیں ہو رہا ہے نہ کبھی ہوئے گا دا صرف تر الیکشن پوری دی عزیزانو دا گپ تے ددی تبدیلے نا نند دی دا اقتدار نہ ہم کال شورو شو دچی دی پنجاب تا یا اسلام آباد تا لڑ شم نوی یار خان صاحب بہت برا حاضر خان صاحب کو تباہی پھیر دیے یار عمران خان نے میں ظالم ہو تم اپنی بات کرتے ہو تمہارا تو تین سال ہو گیا ہماری پوچھو ہمارا یہ نو سال شروع ہو گیا زمو خو حلوائی جوڑا کا دا پختونخوا دا خلقو زمو خو شیرہ جوڑا کا دا کافر بچو اویل بے وی نیا پاکستان بنائیں گے ہم نہیں تو کون اب نہیں تو کب آؤ ہمارے ساتھ چلو پتہ نشتہ کیا کرو کیا کرو دے غل سا منو دے ناپ نوکری اللہ کر دیں گے ایک پچاس لاکھ گھر بنا کر دیں گے چرت دی نندل تردئی امیدوار دھمکی ور گئی چھپا کرسچن بین بدل منگ بلڈیزور کر دو سیاست اختیار ولی یو لک زل لعنت وی مڑا سیاست دی تنوی زتی نوان چی مال چا ووٹ نہ دے راکڑے اے در سال پور خلکو تول لوان چی چا ووٹ نہ دے راکڑے دا ڈر آزا پتاڑا کی دے کاری تحصیل کی دے کاری سوئی گیس کی دے کاری وابدہ کی دے کاری چی کم محکمہ کی دے کاری بغیر سفارش رازا بغیر نسبت رازا چی دی زل دینی دی راکڑے بل زل بے راکے چی بیا دی مرانکو بیا بے مراکے چی بیا دی مرانکو چی تو بل اختیار والی با پیدا شی اغلی ونی لبے ہر کی خود دی غم نبا دی خلاص ہم چی نوم پی ٹی آئی دا خلق دی دا ملک برباد کو سمار دی سر ایس ایناد نشتا سا خفا پی دی ہم سمائی یو گیلو یو نفرت دی یو جنگ دی دا تحریک انصاف سر دا دی دا حکمران سر دا دی چماعت سر دا دی پاٹا سر دا دی عہدیدار سر دا دی کارکن سر دا دی امیدوار سر جنن خلق ہو کی دی خلق نا دی دا پنزو روپو ڈوڑا ہے شل روپو تا اور سی دا دا شپک سو روپو توڑا پشپالت سو روپای شوا دلتا بجلی پشپک روپای یونٹ ہو من پویش روپای یونٹ دے دا دوزو روپو دا سوی گیس بل اتو نو زو روپو تا اور سی دل خلق بے روزگار دی مزدور پا چوک کی دا تخیت دوزخ تش نیولے جلا فریاد ہنگولا کارخانے بندی گی سوی گیس ختم شو اقوام متحدہ کی منگ یواز پاتی شو زمونگا خواہو شاہ پا ملکونو کی یو دوس ملگرہ پاتی نشو دائی باویل چی نواز شریف کرز واگشتو خدای ری تباہ کا نواز شریف واگشتو موٹر وے پی سلیر سوا کلومیٹر جوڑا کا سیپے کی راونو گوادر پوٹ جوڑ کو دلتا اپریشن کو پدی صبح کی امن راہو کراچے کے امن راہو رمل کی آباد کو اسپتالوں نے جوڑ کل سکولوں نے جوڑ کل یونیورسٹی جوڑ کی جمہوریت پخپل خپو ادرونو تاغه پختل ټول دور اقتدار کې 9000 ارب روپے نوی اغشتي او ته چې راغله په دریو کالو کې دي ول سر ارب روپے واغشتي ملک په چرته ورسولو یو سر خطر ته خولې نشي د چرته د افغانستان کې حالات څه دي په افغانستان دی خو ته په دې صبح باندې نن بیا د دهشتګردۍ او ترهاګرۍ اوازونه کیږي او ناس خلق عمران خان پشان دے اقتدار پہ ایوان کی دی دوستان و زمان بس حالی اللہ رب کریم دے زمان گا مل شی اللہ دے زمان پردی او ساتھی غیر نا صوبہ او دا ملک دا ترہا کرے نا او ساتھی چولوائی آمین او اللہ پاکی دا دی نا لائکو نا اہلو نا دا ملک او دا قوم خلاص کی پروردگارا منگ ستا تلہ اس پہ جوڑائیو منگ تا تلہ دس پہ دوائیو خدای منگ دی نا اہلو نا خلاص کی یا اللہ پدی ملکی یو طبقہ پاتی نشو چاگا پا تکلیف و اگا پا عذاب کی ندا یو سڑا پاتی نشو پا کورونو کی زنانا دی تخیری کئی ہوا ایک پیمان نکئی زماخ پلا مور زماخ پلا خور زماخ پلی بچائی زنی مینم زما تا پتہ نشتر دی کورونو سہل لے
د غریبانو د کورونو حل څه دی؟ لس زره روپۍ آمدن نشته او د څلوېښتو زرو روپو خرچه ده. کم ځای نه به پوره کوي؟ د بېخرتو نه پته نشته چې په کم ځای کې مزدور ته مزدوري نه ملاوېږي، په کم ځای کې مزدور بېروزګاره شي، دکاندار بېروزګاره شي، بینکونو کې صرف پیسې منجمد پرتې وي، کاروبار ادریږي، کارخانې بندیږي، ډالر په بره روپک په لاندې. نو چې دا حالات شي په داسې ملکونو کې زنا عام شي، په داسې ملکونو کې منشیات عام شي، په داسې ملکونو کې شکې او ډاکې عام شي، په داسې ملکونو کې بدامنی راځي، په داسې ملکونو کې بیا هغه انقلاب راځي چې هغې ته خونی انقلاب وایي. غریب سړی چې بچي والا نار وي، په کور کې میندې خویندې با پرده خواتین والا هوکې تږې وي، معذوره او ضعیف والدین وي، ای سره ډوډۍ د خوراک نه وي، مسلمی ځوانان د کوره روزي خنجر په لاس، بیا که د غټ سړي هر څومره خېټه وشلوله بیا به یې شلولي وي، دغې له بیا خطرناک انقلاب وي. نو دوستانو خدای دې هغې ته حالات نه رسوي. خو نن د پی ټی آی د لاسه، د عمران خان د ناقصو پالیسیانو د لاسه، پاکستان دې ځای ته راغلی دی چې په ملک کې خونریزي شروع شي. الله رب کریم دې په دې ملک باندې رحم وکړي. تاسو چې کمه سپېړه په 19 فروری د دوی نه په دې سمنی الیکشن کې په دا یو مخ وویستي وه، اوس په دې الیکشن کې، په دې کنټرومنټ الیکشن کې، په دا بل لاس سره دا بل مخ یو مضبوط شواک وباسئ. د دې ځای رخصت کې په دې د تاسو له د دې یو وجه پلم خیم دا کنټرومنټ بورډ کې داسې خلک کېنوئ.